Assalamualaikum. Sarwar Technical Vocational Institute ki taraf se par kale ho class 2 ki taraf se ho khushandi nan zonga chakam de class 2 de aur class 2 ki bhi inshallah taraf se zara da power supply ko mal detail sara class aplam padi ki musar mukhtalif shart hona razi shorts wagaira lekin mobile ki shart wagaira car shart pad shart aur cool shart hona inshallah taraf se da ko explain ko لائک کئی چینل سبسکرائب کئی چینل ضرور سبسکرائب کئی زکا چھی انشاءاللہ زتا اس تا موبائل ریپیرنگ کورس پر ٹول خواہیما او چھی کم دے انگا کوشش کو چھی اردو کیم سٹارٹ کو او باقی سافٹ ویئر کار دے اغبم انشاءاللہ خواہیو او دس ہی سلوشن چھی کم دے موبائل ریپیرنگ کی سا پرابلم رازی اگاو تا اس تا کو نو رازی دویم کلاس سٹارٹ کو پاور سپلائی بارکی انشاءاللہ ستا اس تو ڈیٹیل سر داگا کوما او باقی انشاءاللہ دو رزی پس دریو رزی پس پا ہر یو کلاس اخلو اپلوڈ کو با انشاءاللہ او دا زمونگا موبائل ریپیرنگ لیب تیتا سو کتیشی دل تا زمونگا چی کم دے اخپل سٹوڈنٹس رازی پریکٹیکل کار دا پارا دا زمونگا موبائل ریپیرنگ لیب تیتا سو کتیشی سرور ٹیکنیکل وکیشن انسٹیٹوٹ کتا سو پریکٹیکل کلاسی سخلے نو دلتا رات لیشی پھر دوست کی پروفائل بانی زونگ اخپل نمبر دے 0322-978-952 کتا سو ایڈمیشن امنا گشتے شی انشاءاللہ یوٹیوب بانی بزتا اس تا آن لائن کلاس اخلا ما رازی چی مونگا پور سپلائی بارا کی سو ایز دکو خجی دا مونگ سرے پور سپلائی دا پاور سپلائی سکار کئی پاور سپلائی مونگا ریپیرنگ کی سدہ پارا استعمال ہو مین شی مونگ سرے پاور سپلائی دا پاور سپلائی چی کم دے دا مونگ سرے پاور سپلائی دے سیدہ تیکی مونگ سرے دا ڈسپلائی دا ڈسپلائی کی تاسو تا دلتا کرنٹ شو کی دلتا والٹیج دا والٹیج چی کم دے دا مونگ سرے دا پاور سپلائی والٹیج دے سیدہ چی دا مونگ سرے دا موبائل والٹیج کرنٹ دلتا شو کئی چیرہ مونگ سرے کرنٹ سمر دے موبائل کی شارٹ شتا نیشتا پکی انشاءاللہ دے کی با دا شارٹ وغیرہ دا وٹول زتا اس تخیمہ دا دی ڈیٹیل تا اس تخیمہ چی دا سدا پار استعمالی دی باندی یو موبائل ڈیڈ مونگ لرائشی موبائل پی چکو دا ڈیڈ تے ندے ڈیڈ کرنٹ سمرہ لی والٹیج سمرہ لی پاور اخ لی ناخ لی بازی ٹیم مونگ سرے بیٹری ڈاؤنی اگی باندی ہونگا دیل بیٹری لر جٹ کور کو دا مونگ سرے دا موبائل والٹیج کرنٹ دلتا شو کئی دلتا مونگ سرے دا پاور سپلائی موبائل دا پارا مونگا سمرا والٹیج استعمالو لیشو نارملی چھ مکم دے مونگا 3.7 نوالے 4.8 پوری ساتلی شو 4.8 دا بازی ٹیم مونگ سرا دا ٹچ موبائل والٹیج لگائی وی آگا مونگ سرے دیکی خخستکار کئی او دا 3.7 چی کم دے دا دین اب خطا مونگا نشورات لے 3.5 کیم کار کئی خدا دا چی 3.7 نارمل رینج دے دیکی بیا تاسو 3.5 کیم ساتھ لے شیو خدا دی اٹومیٹک بٹن آلریڈی 3.7 تا خس 3.7 بیٹرے چی کم دے والٹیجی آغا مونگا لگا کو 3.7 نوالے 4.8 پورے کد دین الان دی راشی نو تقریباً تاو سر بازٹے موبیل نان کی گی او بازی ٹیم ڈسپوزیبل موبیل سرکٹ ہی آگا تاو سرے شارٹ کی گی او بیا کتا سو 4.8 نبرا زی نو دا دی والٹیج مونگ سرے ہائی شی زکا دا بیٹری والٹیج مونگ سرے 3.7 نوالے 4.8 پوری رازی کمونگا والٹیج سوا کو خواگا مونگ سرہ موبیل شارٹ کی دو خطرائی زیادہ خطرائی مونگ سرے موبیل شارٹ شی نو دا مونگ سرے اٹومیٹک بٹن دا اٹومیٹک دسی چی دا نارملی مونگ سرے پرس سٹ شوی دی 1.5 1.5 چکم دے مونگا ایم پی 3 دا پار استعمالو نارمل دا والٹیج چکمی و دا مونگ سرے دا گوار اٹومیٹک بٹن دا کہ تاسو وہی زم مینول کے ساتھ ہم 4.0 کی نو 4.0 تاسو آخری رینج تا براشی دلتا دلتا چکم دے تاسو 4.7 کی سوری 4.0 کی ساتھ لے شئی نو پا دی کی مونگا زکا ندگا کو زکا بازی ٹیم زیو شیر عالم دلتا کی لاس سر ہو جنگی نو دا گوار والٹیج ہائی کی گی نو نارملی تاسو اٹومیٹک کے ساتھ ہی 4.8 دکان کی زخپل استعمال ہوں 4.8 زکا استعمال ہوں زکا چی ما سرا ٹچ موبائل امراضی کی پیڑ امراضی نو ٹول آگے پدی بانے چکو سیدہ جی دا مونگ سرے مائنس تے دا مونگ سرے پلس تے دا مونگ سرے وائر دی دا پاور سپلائی وائر دی مونگ سرے او باقی چکم دے یو موبائل زو آنکو ما
دا ما سره یو سرکټ دی آیا زه چې کومه چې یاره دا مونږ سره بیټری ټرمینل دی بیټری ټرمینل کې دا تقریبا درې پوینټونه مونږ سره راځي په ټچ کې مونږ سره بعضې ټایم مونږ سره سلور راځي بعضې ټایم درې راځي نو سړی پکې کنفیوز وي اوس ما ته دی کې پته نه لګي چې یاره دی کې پلس کم دی ماینس کم دی که تاسو غلط هم لګوئ څه پروا نه کوي ځکه دلته به زیرو زیرو شي نو دې کې اوس ما ته پته نه لګي چې یاره دا دی کې پلس کم دی ماینس کم دی نارملی مونږ د دې بیټری وګورو د دې بیټری مونږ راوالو نو هغې کې مونږ ته لیکلي وي چې دا مونږ سره پلس دی دا مونږ سره ماینس دی زه به تاسو ته یو موبایل آن کړم دا کولاو به کړم داسې اوس مثال خبره دا موبایل دی او زه د پاور سپلای ته کنیکټ کوم نو دې کې ما ته پته نه لګي چې آیا دې کې پلس کم دی ماینس کم دی نو د دې بیټری تاسو وګورئ دا وګوره تاسو ته شو کیږي دلته چې کم دی مونږ سره پلس دی دا مونږ سره منځ کې ماینس دی دا بل چې کم دی مونږ سره ټی دی نو آیا مونږ سره دا پلس شو دا ماینس شو دا ټی شو ټی څه ته وایي ټی چې کم دی ټرمینل کې یو منځ کې یو خپل لګه راځي اکثر ستاسو موبایل سٹورنگ نه کوي ټی ور سره نه جنګېدلی بعضې ټایم نو دا وګورئ په نوکیا سیټونو کې په تاسو ته ډبل لګوي کوشش کوئ صحیح ده دا ډبل لګوي او دا پلس چې کم دی دا سنگل لګوي اوس دا وګورئ دې کې مونږ ته شارټ شو کوي خو تاسو به یو څو سیکنډ نه صبر کوي دا زیرو ته واپس راځي نو د دې شارټ باره کې به انشاءالله زه تاسو ته ډیټیل سره ټاپک اخلم کلاس فی الحال زمونږ دا نارمل چې کم دی پاور سپلای تعارف زه تاسو سره کوم او بل کلاس کې به انشاءالله د دې شارټ دې کې څومره شارټونه دي پټ شارټ دی ښکاره شارټ دی هائی شارټ دی فول شارټ دی ښکاره شارټ څه نقصان کوي موبایل کې چې بیټری واچي او انکړیم نه نو دی خپله چارج وایي خو چې کله یو پټ شارټ یې مونږ بیټری پکې واچو آن کوو نه نو دی به شارټ چارج به نه وایي خو چې کله دی آن کړي نو دی بیا چارج وایي او دې کې هائی شارټ چې کم دی هغه بیا مونږ سره منټونو کې 100% بیټری خالی کوي او دا مختلف ډیټیل سره به انشاءالله تاسو سره یم کوي چینل هم سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کوي ویډیو لایک کوي او دا مونږ سره نارمل یو موبایل تاسو آن کوئ تاسو نوکیا سیټونو کې اکثر ډبل اچوي ډبل نه اچوي او که چین سیټي کیو سیټي نو دا مونږ سره ګراوند راځي ماینس دا ټول مونږ سره ماینس دی نو تاسو دې سره هم ټچ کولی شئ دسی دې سره هم ټچ کولی شئ خو نارملی تاسو که نوکیا سیټي تاسو ډبل تبا اچوئ صحیح ده په سنگل کې به تاسو سره نه آن کیږي نو بیا به تاسو چې دا ډیټ دی او ډیټ نه یا که مونږ سره دا مونږ سره دا وګوره نارمل دلته مونږ موبایل آن کړو دا مونږ سره موبایل نارمل آن شو دی کې شارټ نشته شارټ سنگ وي شارټ پته سنگ لګي هغه به تاسو ته نیکسټ کلاس کې اخلم او انشاءالله د نن دپاره به دومره کافي ځکه چې سټیپ بای سټیپ راځو او پریکټیکل کار به زه انشاءالله تاسو له درکوم چې یاره دا کار به کوي دا کار به کوي بل کلاس کې به تاسو له پریکټیکل کار درکوم نو ویډیو لایک کوي چینل سبسکرایب کوي او خپل خیال ساتئ او ماتم ته دعا کې یاد ساتئ بس نن دپاره دومره او بل کلاس کې به انشاءالله مخکې ځو الله حافظ